چونه سړی وای دبل ټپ یو یو ګول پکې زړګا ټول رولې رنګ او تور واچو کنه هغه موږ سورې په کانو ولې ظالم ته ورنګ ورو وای کوي والا تیرا کنه یس ملګرو زما خبرې لغوه کې دی اگر ما میچ وین کو کنه نو دی بل لزل د ګاری د بوزي کې بیا وخت دی بیا وو کوسي کې بیا وو کی ټول ډبل ټپ کې زړ زړ فایر پلی او کا فایر ما نه نه سره 33 لیول ناشته هو 33 لیول شرم ولې ما سوال الله چې جاسم نه دغه والا کلی ولم غریبي او دل تر ته پلی کوي ستا پر دا لیول چې سړی جوړ کیا سي دغه ته جوړ شي سیټ بوتل ته جوړ شي ټول ډبل ټیپ کوي زړګا مانا نه یار ابا دوس اے والله دسې شمه قسم نه پرونه مې بيخي خو خدسې شوې غار کې کړم زتا ته مې چمبر را نه جوړ دې کوي ته وې چې نه زم نو کم دا ډاکټر دل ته زم چې دا سره چې بل څه بل را نه جوړ شي ډاکټر چالو ګولو نه ولې زړګا یو یو ګول ټولو لې یو یو ګولو لې یو یو نو کس دا اوسو ګوره درځي مانا نه یار ایا مرحبا یا خور زړې دې دړې وړې خپل لاړې یو کس ګولو لې مرګرو دا بل کې پلیو کوي میچ ته وین کومه پنیشمنت ما خراب والا چټا بل شو بس خو چې اوس ډبل کې پلی و کی زما مرګر او والا کته کو ډیر وخت بعد را لیکنه دا د بس تصویر چې دی لګولې د مخرابېږي اے ټول سکرین وټه کا وای زړګا ډبل کې پلی کې ډبل کې پلی کې پلین ډبل پای ډبل دی یالا کا پلین ډبل مرګرو ګول پکې ولې کنه پر سکور مخ کې زی الته دلته ما ته ډبل دی خو جاسم ازړګا په کې پلی کې ډبل کې پچیس لیول دی والله چې دا پچیس لیول دی دا و ډیر وخت بعد رالی یار زړګا ته چیرته تلی وې یار دا خو دا ایډي پالو کیږیم نه پته نشته چې څه چل پېښ شوی اے ډبل کې پلی کوي زړګا ډبل کې پلی کوي دا اوسو ګوره ډبل کې دا یو غریب الک پکې ګولو نه ولې نور پکې یو هم نه ولې ده مانا نه اے خبر اور دا دې سر ته د الک څنګه اماده دا سر ته چي ده مصروف دي کنه ماړه ستا سي مصروف مصروف میرات بالغت دې مونږ نه جوړ کوز مونږه چټ نه قابو کیږي ته زه مصروف يم جار ملک دا مارته وې کده بس ټرک ها بالغ والا کنه ها والا مالک مالک اوکے مانا نه زړګا ټولو نه من یو جهان من والا کنه نو ما څو ول راشه دا ټول گاډه خو والا زما خو نه ده کپیل بدی دي سي بالا هم د کپیل دي تا خره په یو ته ځان بالا خره دي کیر څه ته کپیل دي زما په کې صرف دا څادر ده نو زه څادر تر والا مستبتی زم مرګرو سکور مته مخ کې کوي سکور دی مخ کې نه کو زړګا اے خبر اور دا دې سر تعلق چې دا ګولو نه راولي د دت څنګه ما ده ابا د سیار زړګا آی ډی دا غه اخیری کې څه شاده 170 مانه نه زړګا دا سکور مخ کې کوي فرندز ته پنیشمنت نه کا سکور ټی پر مخ کې کوي ولا یو ګولم متو نه ولې په ما پنیشمنت کوي په خپل نه ما هم بلای برازي ما خام نه مړ زتا ته مخس قوتان ساره پوری اوس کینه اخو می دغه خراب موبایل توت ته تورې ما خام بلای برازي یا اوس گیمو نه کو اوسم کو اوس ما خام به مو کو ځ خبره ده دی کی شي تا خدای ښه کتر ما چی شي جوړ شو ته خو چې دوبای ته لاړې لاړې غر کښ غر دې لا دې را کوس شو کلی کې خټه زه بیمار ہے میں بیمار اور ممی حالا گیم دا نا وین وین را نا دغه نه کی ګوره زړګا بر باندې کرشمنت کای کرشمنت دا کا پنیشمنت شیر ویلکم مرګرو پلی او کای نا نا یار ټولو نه یو جهان من جواب دوسر الا پنیشمنت کا دا ٹھیپر سر وکا دوو کی پارخ دے سرم سنگ پنیشمنت وکا باڑے غر کے بھی کچا دا چاو گٹل ما
نو په څو دی وګټو د الله بنده نو په دومره وین باندې دی وګټو تا خدای خو میرا کده دا څوک دته لګیا دی دغلته دلته مال هم راوختو ځه خو را خوشه کنه نو پلی بیک مانه نه یار تور نه من خبره واوره ته ما پسې خپه وي راځه ماړی چې د دا دا د یوکرین و د نور بچی د خدای نه بخت سلام درته کوم سلام خو دې واړې په دواړو سترګو نه چې په خپوب درته وعلیکم سلام د وای خدای دې خاکا جنای نه دالک دے دا کتا کې چل دې کنه زکه خدا ته جنہ کای نه ټینګیږي کنه مارګره مې ده یا دومره دومره بریتې دې څه کې اوس تاسو به غلط سوچ کوي کنه میرات نو ستا خدای هم شي سره دالو ها شکیلا مې څو نه پاتې ډیر پاتې دی والی بزم پاسم دلتا کې نه مړه دا غلطه سي نه دمه خسته نوکان په تیرا کاوه او ناسته اوس چا ته نوکان غر کشي مانه نه دا ګولې راوي ګول نه مړه ولا خدای ته غر کا کا به دي دي و کا سال ګول نه ولې مرګره وو ګولونه پوره کوي وو وو ګولونه یا یا ولې یلا کته خدای دې بخت وو کسان یا یا ګولولې مرګره پوره کوي کنه درې پاتې دي یا ګول غټ رولې زړګا چې تر دې الګ تصویر پناشي دې نه بیا وایم مرګره کوي پنیشمنت به تا پسې ما ډویټ کړه نه دوه ویډیو غانې مې دلا جوړې کړې تا ما پسې سره ډویټو نه کو خدای دې خاکا ما نه دې کتلې تا غو یو تصویر لیدلې نه یو تصویر سره کوم کو دا اوس چې مې ویډیو کما جوړ کړې دا شبې برات والا باغې ډویټو کا ډویټ والا زړګا موبایل مې تختا شوی وو سا پور خو مې موبایل خراب شوی زکه خراب یله کا درې سو کسان است د خدای نک بخت ټول سکرین وټه کوي ټول مکمل سکرین وټه کو مانا نه یار هلکه نن خو پکې ما ته ډیر مرګري ګولونه راول یار زما دی لایک پهلا ګولونه په غای پون پرو میکس کې نه راتل پرو میکس ته کا چی شه ها اوس می بدل کو کنه اوس می داسه واخستو دا تا ویخه آغا می خرج کو ماړي پیسې ورم دا سامسونگ ایس 21 الٹرا 24 دے کچھ شے دے والله کبھی کوئی گا فاغا پین شانتی بکی دے آغا ٹکی پیچھا ہوئی گرمی کی ڈیر یاد میرا مانا نظر گا پولو نہ مانا نہ یالا کا سکور اور ورا سوال تالا خو انگلیش هم در زیده خدا نیک بخ تر پکه دل